په کومه خوله به مې د مینې نامه بیا غستا په کومه خوله به مې د مینې نامه بیا غستا او چستا ډولۍ اوچتېدله او ما ساه غستا په کومه خوله به مې د مینې نامه بیا غستا په کومه خوله به مې د مینې نامه بیا غستا او چستا ډولۍ اوچتېدله او ما ساه غستا هم د تیارو ته مخامخ کړم ورک منزل دې راکو هم دې تیارو ته مخامخ کړم ورک منزل دې راکو هم دې په زور زما د لاس نه رڼا اخیستا هم دې تیارو ته مخامخ کړم ورک منزل دې راکو هم دې په زور زما د لاس نه رڼا اخیستا داستانه پس راته د خپل ژوندون انجام معلومو داستانه پس راته د خپل ژوندون انجام معلومو ځکه د مرګ د سوري لاندې مې پناه اخیستا داستانه پس راته د خپل ژوندون انجام معلومو ځکه د مرګ د سوري لاندې مې پناه اخیستا د منصور کار سوچ سر په مزدورۍ پسې و د منصور کار سوچ سر په مزدورۍ پسې و د منصور کار سوچ سر په مزدورۍ پسې و د دنیادار جانان لپاره یې دنیا اخیستا